عليكم غارو من اوارو زي ما قلنا بدر هيستا سرور او ساس په خدمت کا زيرو تاسو ته پاره د اختر یو نوی ډالر وړل دا مون سره از غرو استاد دې او دبلا باندې او پر اباد باندې مون سره د ته خبر ډېر خور اباب نو واز ډېر نامې ګرام اره یې مول استاد دا د چینل با ضرور سبسکرایب کوئ رحیم ګل رباب دا به تاسو وګورئ دا به آیکن بٹن به سره هم وګورئ او زما یو مشهور ډوبا دا تاسو په کښه تاسو په پټو لګي لکه دا ګل تر او تازه یې خواره وزاره بشو کله وړې وشي مونسا بیمار بشو